اگر نہ چھ پتوس کرو چھ سنگے جوڑی اگوا ایمان تفتیش نہ کرو اگر نہ
غنان ويتشر تتطول خلق يومنات تتطول خلق لازتي دائرة باسي وغونا ونس دوم ريا خلق لما ستاسو بشتعنا ورونا لوليك من ستاسو بلران لوليك من دلا لوليك در هنطر غليدي ستاسو كوي وحنيوي دوم رسولم دوم رسياتيكو اي يو مثال در كون بولا تاريخ رتو غلوكا سلمانو كشاراكو تكراسيشي دوش مره بيكو دماري پلاش ارپو اخستو تشنگس خان تاريخ رتو غلوكا سلمانو ستاسو بچنگس خان تاسو والا کو خان دې کوي مړی یې کړی دي ته په مړو پلاسونو کې پیسې نه دي اخستو ته پلاسونو پیسې اخستو دلته هر څه چې راتلل ته پښتون په خاوره به دا نه جوړا کړه ولې چې دوی یو ته پښتون کار به اتفاق دې بس څه ته کوو په دې زموږ به اتفاق نه وي ایوا خبره وا خبره بلا واضحه ایوا خبره بلا واضحه کوو دا پی ٹی ایم سره چې څوک ملاتړ کوي اگر پکل ایک سے عدلتا دا غیر پر تحفظ با کمپرمائز با کودا وادا ہوتا ہے انشاءاللہ اگر کنر بے او کسد دا من پر امنا یو خدا پر امنا مواظاہر تک اچھا اللہ سراوچ چھتا ہو دیا با پتہ سراو لگی کمینا میں دلتا اس دوئی سے کری دوئی خلق حراسا کری چی پی ٹی ایم تمور دیا گا مکو ایدا سدا سدا زبان کسان کسان یہ ونی ول صادق یہ ونی ول عارف وزیر یہ ونی ول بیائے پرون رحیم نی ولی ول دا کسان دوئی رسا دوچ تاسو بدا کر نکوئی زبانان دیا گا سوا یا گا کار ہم نکوی چما تا تکلیف رکھ دلی اگا وا ایمون خودی تا تیاریو دا جسو کری دو تمور تیاریو جوانانو او دخمن دے مو حملہ سنا پورتا کری دیچے مونگ ہم دے پیدر بانے کو پیرا نا پرون ہم پرون ہم کمران خان چکم وزن سویدہ پر پینڈائی کے دے کمران خان چکم وزن سویدہ اگر مونگ تفتیش والو کام وزن دے مونگ بے تفتیش والو او ایوا خبر پشتنو روانگر خمو ادالت تراؤلو اس دچا نمبر دے احسان اللہ احسان راوڑے بے دلک تمہیں راوڑے کام دوستانو ظلم کرے لگا مم نہ پرے گلو کدا ادالک تا انصاف بھی بے بما تا ہم انصاف رکھوی کدا سپیشل تا سوک آسانو دا پارا سنی بے ہم دا ادالت ہم نمانو بلا سکتا احسان اللہ احسان لباد احسان اللہ احسان لباد بیاد اچھا مواغت اچھا نمبر بھی جنرل مشرف جوڑے بھائی کاتران من لپرگ دو یا بدا احساس ور کرے جتا ملک دا ہر چاہ دے دا پشتن ہم دے دا سندھی ہم دے دا پلوچی ہم دے دا پنجابی ہم یا بدا واضح ہے یہ کتا انصاف نہ کرو جدا دا سو کسان ہو دے اگر سو کسان بھی امور پر سو اگر نمس دادا بجلے پرک پہ دو ہی وہ انہوں نے دلو دا تندر وہ نیرا رائی دا تندر گینے چپ مزکا ہم یہ تندر آچک سوئے دے تندر دا ولاد تندر با دا ہر ظالم و بلاد نا انصاف اخلی تدل آتو نا اپسے با بند کری مزید ظلم نو رکھو اے پشتنو یو خونو مرگونا شروع دی بلا لو بسگا دا بدمنے دا وجہ ستا کاروبار ختم شو دا لوئی دا پیشور خار دوم را لوئی خار صرف دا خار دا خلق اس ضرورتنا پورا کبھی نوری اسا پرادکشن ستا ستا کارخانے ستا میرانشاہ
استادانا دا ټول تبشوی دي په چکارې بار کوي دلته مور سازگار به هول نه دي ته په ژوند کې کله سپلا امور لاهور ته وړي ته په دوانا باندې لاهور ته وړي ته په سوات د سوات په والا لاهور ته وړي ته په دوانا چلوغا لاهور ته وړي دلته به امور په 10 روپۍ در ناخلي په 140 په ډېر ته په تا بند کوي ولې ولې ته ستا خپله علاقه خواره ده پهغه تا کاروبار ته نه پرېږدي دلته یې بدماشان ساتلي دي مګر د کاروباري خلکو نه پیسې په زور اخلي موږ ته ډېر صحیح یار نامونه خو نشي اخیستو دغه چې د دوی په سټیجونو باندې کوم ناست خلک دي هغه خو ټول دغه غلطي چې د خلکو نه پیسې اخلي او خلک وي او دلته یو خبره بله درته کوم بل ستا د کاروبار نه علاوه او کاروبار یې بیا څنګه بند کړی دی خو واګه باندې چې څه کیږي کیږي د هغه به خلاصه وي خو ستا د پښتون کاروبار چې کله هغه وي بیا هره ورځ بیا بند کړی وي دا هغه دا پښتون تا نه درسره باندې پروره خفه نه شه پښتون په همدا خبره مزید نه مني دا د دو د عزت ژغورنه ده دا د ده د مال ژغورنه ده دا د ده د مدنیات ژغورنه ده دا پښتون تحفظ دی دا به په هر صورت د خپل کام تحفظ کوي انشاءالله او بله خبره